صاحب ډیره مننه کوم. یو ملګري په ټویټر کې پوښتنه کړې ده چې کله ته استرالیا ته لاړلې او له زندان آزاد شولې، تا ته ملګري راتلل، دوستان، هغوی د تا نه د طالبانو په اړه پوښتنې کولې، تا ورته ځوابونه حتمي ده چې تر یو حده پورې به د مثبت ورکول. نو هغوی ستا په دې خبرو باور کاوه که یې نه کاوه؟ ځکه هغوی ته خو طالبان د رسنیو له خوا نه ترهګر او تروریستان معرفي شوي. دویمه پوښتنه بیا په کمنټ کې یو ملګري کړې ده چې له اسلام منلو وروسته تا د اسلام د احکامو زده کړه خپله پیل کړې که کوم عالم دیني عالم سره ارتباط لري هغه نه وخت پوښتنه کوي. سوال می دی واخستا. Mr. Jibril, a person asked a question. It says like, when you return to Australia, how was your friend's reaction? Because you know when you back to Australia, probably positive. You talk positive about Taliban, so what was their reaction about it? Because they probably wanted to hear something negative, and this is what the Western want to hear about the Taliban. So what was your reaction to them, and what was their reaction when you talk positive? I think it was quite... Many people knew that I had spent a challenging time, and for me to come out and support the people who had held me captive, I mean, it was a surprise, but, you know, I had spent 3.5 years with these people, so I did get to know them well. So if anybody can give a commentary on these people, it is me. And I'm not saying that all of the period was good for me. Of course, there were very many difficult times that I endured as well, but you know, it was only through the friendship and support of the Taliban guards who looked after me, some of them who were with me for almost 3 years. That is quite a length of time. And during that length of time, I got to know them well, and I had great admiration for them. Sorry to ask you, what was the reaction of your friends in Australia? This is the person I wanted to know. It was mixed. Of course, the majority of people supported me, but there have been friends that I have lost because of my support for the Taliban. Anybody who thinks that I am doing this because it is the easiest thing to do, then they are foolish. This has been very difficult for me. Not only have I had to endure great difficulties with my health since I came back, my mother died when I was in captivity. So I lost her. I didn't have the chance to say goodbye to her. And so for me to talk out in this way, it is a decision that I did not take lightly, but it was a very easy decision for me to take. د جبرائیل صاحب وویل چې اول خو د طالبانو هلته ما ډېر ښه ملګرتیا هغوی سره جوړه شوې وه او هغه ډېر ښه دوستان شوي وو او هغوی کې چې وه لکه ما محبوبیت لرله. خو زه چې کله استرالیا ته راغلم ما ډېر داسې ملګري وو چې هغوی مختلف نظرونه لرل. نو هغوی کې ډېر داسې ملګري مې وو چې هغوی ما سره ملګرتیا خوشې کړله. خو بیا مې ما ته اسلام ډېر تقویه یې راکړله، قوت یې راکړل او ټولو نه سخت وخت مانې چې کله زه په بندي وم هغه وخت کې د ما مور د دغې دنیا نه لاړه. نو دغه ما ته ډېر یو بد حالت و. خو چې زه اوس هم د خپل صحت مې دومره صحیح نه دی، خو بیا هم ما ته اسلام ډېر داسې طاقت راکړلو چې زه د هر مشکل سره مبارزه وکړم. عقاب صاحب دویم سوال دی که اوس وکړې؟ زه اجازه کوي اول د جنرال صاحب ته راشو. جنرال صاحب وروره په خیر راغللی. جبرائیل صاحب ته به یوه دقیقه تفریح ورکو. جنرال صاحب مبارک ستړی مسې په خیر راغلی. الله وکړه چې د موږ غږ ولرئ، که کېږي یاره مایک خلاص کړئ او سلام و کلام سره وکړو. دا جنرال صاحب دی که نه دی؟ جنرال صاحب غږ مې اورې؟ دی ما یو ولیده. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. تاسو ټولو ته د تېر شوي اختر مبارکي او روغ صحت درته غواړم. وعلیکم السلام. له قندهاره په خیر راغلی وروره. ښه ده چې مو دا له قندهار نه موږ سره په لاین باندې وي او تا نه مهمې پوښتنې لرو. ته به مرکې ته ځان حاضروې؟ په سر سترګو او خواب صاحب کامره به مې درته خلاص کړی، ډېر څه به مې ښودلي خو انټرنېټ ډېر کمزوری ده. خوشبختانه چې نن بریالی شولم، کېدی شي تاسو زما غږ صحیح واورئ. ماشاءالله ډېر زبردست ده. انشاءالله فکر کوم د ود غره ته ختلی.
او د غره سره ما دلته انټرنیټ ډیر قوي ده ځکه د موبایل پای ټول په همدغه ځای کې دي. او بالکل ډیره مننه کوم خوښ شو تا غږ اورو. نو نن خو مېلمه جبرال عمر ده د دې نه که پوښتنې وکړو د وخت فکر کوم 1.5 ساعت د شاهین صاحب په خپل ټویټر لیکلی و چې 1.5 ساعت بالته او دا د رسنیو په داسې چې ټیم ته پابند وي نو تقریبا 9 دقیقې وخت موږ سره پاتې دی. 10 دقیقې نه غلي او 9 دقیقې پاتې دي 9 دقیقې پاتې دي. نو دنه پوښتنه وکړو بیا به لغې وروسته کوو جنرال صاحب سره مرکه کوو. جنرال صاحب سره یوه پوښتنه زه په خپله ترې لرم او قاب صاحب یوه پوښتنه زه په خپله ترې لرم په دغه کې که دی لږ وضاحت ورکړي. دغه بشري سازمانونه نړیواله ټولنه اروپایي اتحادیه د بولدک وحشت باندې 18 کاله خاموشي اختیار کړې ده. اوس هم ژورنالستان سیمې ته نه پرېږدي. دلته ډیر لوی وحشت شوی ده. 20,000 کسان په قندهار کې صرف ورک دي. تر 120,000 کسان دلته په شهادت رسېدلي دي. دلته موږ داسې تاخانې ولیدلې چې انسانیت ترې نه شرمېږي. دلته د بشریت جنازه وتلې ده. اوس هم همدغه نړیواله ټولنه رسنۍ حقوق د بشر دغه ټول سازمانونه بولدک کې کاملا امن د دوی راتلو ته زړه نه کوي. تېره ورځ موږ یو 4 خبریالان ډیر په مشکله باندې بولدک ته راغوښتي. هغوی چې راغله طالبانو کاملا هرکلی وکړه. هغوی ته 4 موټره ګارډ طالبانو د سرې خطې عسکر هم ورکړي وو. باوجود د هغه هم چې خبریالان کله لاړل ډیر په خوشحالۍ باندې رخصت شول. په قندهار کې د ملي امنیت ځواکونو له موټره ښکته کړي. تر اوسه بې سرنوشت په دغه باره کې دغه یاک د نږدې وګوري او د ما دنه هیله ده که دې ته اطلاعات نه وي دی په خپله راشي له دغه ساحې داسې خویندې چې 20 کاله خپل د میړه په انتظار ده. میړه یې معلوم نه ده. داسې میندې چې د بچیو په انتظار دي 4 5 زامن همدغه نسته. بالکل جنرال صاحب عزیز وروره سوال دی واخسته که نه داسې افاده دی که سوال سوال می واخست او بالکل Mr. Jibril, Mubin asked a question. He said, like, it's been for 25 years, is brutally in Bulldog, especially, was a lot of brutality happened, and is about 25,000 people missing, and their kids, you know, like waiting for their father, and the wife waiting for their husband, and is a lot of crime happened here. But and there's he's asking about the international community and the human rights. They never been there, you know, to listen to the voices of the people in Bulldog or in Kandahar, and he says probably it was a 4 journalists came probably a few days ago to making a report, and the Taliban welcomed him highly, and after the report, when he returned back to Kandahar, and they've been caught by the Afghan forces, and they've been missing, and they don't even give no news to any media what happened to them. So would you like help in this situation to raise the voice of the people of Kandahar? Salam alaikum, Mohib Sahib. My greeting goes to you and the people of Kandahar, because I know at this time that you are suffering greatly, and my heart is with you. I think it is very difficult at this time for the people, not only in Kandahar, but in those areas where they are excluded from representation, where journalists are unable to travel into those areas. I know that the Islamic Emirates has invited and welcomed journalists to report on these cases. And Mobin Sahib, he brought up a very interesting point that people just disappear. I work with many other activists who have also had problems with the Kabul regime.
Of course, they are arrested. They have people come into their houses in the middle of the night and try and kill them. I'm not going to name them personally because I don't want to put them in danger, but this is one of the great matters that needs to be addressed, the accountability for the crimes that have been committed during these periods of war. But unfortunately, I think that it is very difficult to achieve this when there is no security. I feel that I will continue to raise my voice for everybody who speaks for peace, and particularly for those who speak out and risk their lives to do so. جبرائیل صاحب ویل چې دا واقعیا صرف په کندهار کې نه په افغانستان ډیرو برخو کې دغه شیان شوي دي، دا کارونه چې خلک د کور نه ویستل شوي دي او ورک دي او تر اوسه پورې د دنیا د دوی خبرې د دوی غږ نه دی پورته کړی او چې ډیر مشکل دی او بدبختانه چې امکانات ډیر کم دي او هلته امنیت نشته دی، خو ما چې څومره وسه کیږي زه به د دوی غږ پورته کوم په دنیا کې، ځکه دا یو جنایت دی او دغه جنگي جنایتونه دي چې باید دغه معاف نشي، خو دا بدبختانه یو په قندهار کې نه ټول افغانستان کې دا واقعات شوي دي. جبرائیل ورور ته دغه مو وایه چې موږ مستندې ویډیوګانې جوړې کړې دي د دغه وحشتونو ظلمونو له خلکو سره مو خبرې کړې دي، دغه به د ثبوت په طور باندې تا ته وړاندې کړو تر څو نړیواله ټولنه، بشري سازمانونه، ملل متحد، اروپایي اتحادیه دغه ته راکش کړلی شي. دغه جنایت د همدغه دیموکراتانو او جمهوریت پلوو خلکو په مشوره باندې شوي، دوی په باندې پوه دي، آګاهانه دا هر څه شوي دي. نو په دغه کې د دغه مرسته غواړو، دغه د موږ غږ دی، د ولس غږ، د افغانانو غږ نړیوالو ته په رسولو کې د موږ سره کاملا مرسته او همکاري وکړي. Sir, he's asking, he's got a lot of videos which is is recorded from the people, they've been targeted, like tortured and murdered, or they have a lot of evidence, you know, to provide it to you. He's asking if you can, you know, like to the evidence you take it to the international community or the human rights activists and to give it to them and to tell them, you know, about the voice of Afghans. You know, they've been going through a lot in the past 20-25 years, and he's asking your help if you can do that for them and just provide this evidence and give it to some organization and help them to raise Afghan voice. Of course, this is my obligation as a Muslim, as it says clearly in the Quran that if we see a wrongdoing or if we see a crime and that we don't report it, then we are just as guilty as the person who has committed that crime. So I would be very happy, sir, if you sent me any information that you have, and I will pass it on here to human rights organizations. I'm more than happy to support you in this, sir. I've been doing this steadily over the last year and a half, and in particular to collect evidence on the cases of war crimes that were committed by my own nation's soldiers. The Australian government has closed the embassy in Afghanistan now, and I think that was quite a, you know, it's really sad that the Afghan people have lost Australia's diplomatic support, because Australia should be supporting the Afghan people at this time in particular. So please reach out to me at any time and I would be more than happy to help you. جبرائیل صاحب ویل چې زه به ډیره خوشحاله شم چې ته دغه ټول ثبوتونه ما ته راولېږې او زه به د
کوم چې دغه د اروپایي ټولنه دی او دغه کوم چې د هیومن رایټس لکه د حقوق بشر غږ پورته کوي زه دوی ته یې ورولېږم دوی سره یې شریکم په قرآن کې ویلي دي چې ته یو غلط کار وګورې په کار دی چې هغه اقلا بل سړي ته ورسوي هغه کې کومک وکړي زه به ډېر خوشحاله شم چې دا ټول شیان ته ما ته راولېږې او زه به دغه د نړۍ سره او د نورو ارګنایزیشنو سره د معلومات ورسره شریک کمې او بل دا دی چې د استرالیا کوم ام بي سي چې وه لکه هغه هم وتړله شوه چې دا ډېر یو غلط کار دی په کار ده چې دغه وخت کې استرالیا د افغانستان خلکو سره یې کومک کړی وای خو هغه پاتې راغله نو زه یې چې څومره کوشش کیږي چې څومره چې زه به دغه غږ نړۍ ته پورته کوم او تا هغه څومره چې معلومات دي ټول به ما ته راولېږي شاهین صاحب په ډېرې بخښنې مهرباني وکړئ سید موږ د اوقاف صاحب له لارې د اوقاف صاحب د تاسو په همکارۍ جبرائیل صاحب سره دغه ټولې ویډیوګانې تقریبا ما 20 مستند ویډیوګانې برابرې کړي دي دوی د وحشتونو ظلمونو هغه بربریت چې دوی کړی د نړیوالې ټولنې په وړاندې او د هغوی په مشوره او په آګاهانه ډول شوي دي او له ملت نه پټ پاتې شوي دي تاسو په مرسته به انشاءالله دوی سره شریک کړو او دوی نه هم یوه نړۍ مننه the Mubin Sahib has been thanks to you for sharing the information. He's got a lot of evidence, probably more than 20 videos. You know, he was probably is going to send it to you, and he's grateful for the grief you're with Afghans and sharing the grief with them. خب صاحب مهرباني وکړه که ورونه کوم سوال لري دله یو نفر سوال کړی د اگر چې ورونه زنګ مه وهئ مابین د جریان دغه غونډ سیستم خراب شي ده ویلي چې کله چې دغه اسرائیلي ځواکونه راغلل دا سړی هم پکې وه دی آیا راغلي و دله دایم هغه ته چې یعنې د وطن تسخیر کې وینیسي دغه سړي یو وخت څه فکر کوه او اوس څه فکر کوي Mr. Jibril, a person asking, you see, when you came to Afghanistan with the Australian forces, what was your plan like to take over Afghanistan forever and stay here? And what was your what was the Australian government plan? And what's your point of view now about the Afghanistan, which is all the invaders should stay here or they should go back there, or you're with? What's your opinion about them now? The Australian military were involved in Afghanistan as a NATO ally to the United States. The Australian military have supported the US over decades and have been the only country that have fought alongside the US in every single combat situation. So this is why the Australian soldiers came to Afghanistan. I think that it is not my view, but it is simply stated in the Doha Accord that all foreign troops will be withdrawn. And that was of the 1st of May. That timetable was extended by Biden, and he now says that the troops will be out by August. I think that they have to honor the Doha Agreement because they are already violating it by bombing Afghan civilians when they shouldn't be in the country. Mr. Jibril ویل چې استرالیایي ځواکونه چې و د ناتو ځواکونو سره یو ځای راغلي و د مغوی په پلان کار کول او زه مغوی سره یو ځای ومې خو بعد دوحې اګریمنټ نه په کار ده چې دوی وتلي وای او په کار اوس باید وځي دا د ما نظرم ده چې باید دوی وځي د دغه مملکت نه او باید نور قتال او کشتار په افغانستان کې نور بند کی او دا به د ټولو په ګټه وي مننه اوقاف صاحب مهرباني وکړئ ورور ورونه ما ته زنګ ما وکړ او دلته یو ملګری په کمنټونو کې لګیا دا وایي چې له پلوچرخي زندان آنلاین یم بندي یم کدی راپورته کوي په دې وروستیو کې چې کله طالبانو په افغانستان کې ځینې سیمې نیولې دي په حکومت کې په زندانونو کې د زندانانو خلاف د حکومت رویه بدله شوې ده وهي ټکې په دې تړاو باندې فکر کوم د کوم غږ رسول غواړي
دا ملګری که چېرته موږ سره په کوم فعلا نامه دی؟ موجود وي په کوم نامه زه دی ګورم وروره که هغه کمنټ واوسئ. دا حزب الله وردک په نوم دی شاهین صاحب. البته دا د آی ډي نوم دی په انګلیسي کې تاسې راپورته کېدی سټوډیو خالي کوي ورته شاهین صاحب. جنرال صاحب ته لاړ نه سي وروره بس عمر صاحب ته رخصت ورکوو ځکه چې هلته شپه ده او صرف د بندي راپورته شئ. حزب الله وردک صاحب تاسو کوشش وکړئ راشئ سټډیو تاسو خالي ده. نه تیاري وکړو خواب صاحب زه تاسو سره یم او که نه بیا به ګیله نه کوئ وروره. سید ابو خالد صاحب نه پوښتنه واخلئ شاهین صاحب تر هغو څو هغه راپورته کېږي. ابو خالد صاحب مهرباني وکړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ټولو ملګرو ته سلامونه. مبین صاحب څوم ښه راغلی. جنرال مبین صاحب ته موږ ډېر خوشحاله شولو چې زموږ علاقې ته رالې بولک و ویش پر دا علاقه باندې موږ ډېر خوشحاله یو او دغه چې تا دا یوه خبره وکړله دا ډېر ښه خوند وکړي چې ټالما ډېرې ویډیوګانې جنرال صاحب دا چاپای ټوکې کوي مقصد په همدې و چې بازي ونه خوري. ښه جنرال صاحب چې ټالما ویډیوګانې جوړې کړي دي داسې ډېر شواهد ستا موږ خو د لې عسکر وو چې دلته به عسکر راله د دې شخصي زندانو ته سل کسه یو نیم سل کسه په یوه وار ایستله او ټوله په دغه ریګو په دغه سرو څاهانو کې په دغه ځایو کې څاهانو تور اچولې دي ژوندي ښخوله. نو که چیرې په دغه علاقه کې تاسو ډېر کوشش وکړئ انشاءالله نور شواهد به هم تاسو ترلاسه کړئ او د دغه ځای خلکو سره چې تاسو په تماس کې سي انشاءالله تعالی نور هم معلومات درکولی سي ښه معلوماتونه درکولی سي او د جبرائیل عمر صاحب مې دغه یو دردمانه ورور یو خواست دی چې ته دغه خبرې د رسنیو پرې ورسه تا ته به الله خیر درکړي الله دې اجر درکړي وروره. نو دغه دوې خبرې مبین صاحب درته کولې او خوشحاله یو ډېر چې ته راغلی زموږ بودلک زموږ د ویش په طرف ته.